شاید صاحب کلګا ته دا وای دا وفاقي کابینه چې کم تیر ورځ اجلاس شوه د ډېرې فیصلې په کې پاره کې و شوې ودا کې مخې ترالې او د بجلی چې کم په ټول ملک کې کم صورتحال هر چاته پتر چې ډېر زیات د غره د پیښور خبره موږ وکړو د خار دننه خبره کوم وکړو بیا د خار نکلک بهر وکړو نو صورتحال چې کم نه ډېر زیات خن دي دغه اوس دغه فیصله مخې ترالې چې دغه کنټرول کول لپاره یو دوی دا فیصله کړې ده په دې غور شوې ده چې دغه و بجې به بدن بند شي نو تاسو په دې اړه باندې څه وایي که فرض کړو واقعي په و بجې باندې دا ټول مارکیټونه بندیږي بیا به په تاجرانو باندې مسا اثر وي بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول نمخې خدا مشرق ټی وی ته زه دا غو شکریا دا کوم چې هر پلیټ فارم باندې د تاجر یا د غریب سړي आवाज ایوانو پورې رسي دا ټول نمخې دا و بجې چې کوم فیصله دوی کوي دا ټوټلی غلطه ده دا خو کوم سره نه مني د سٹارټ نه راواله په هر ځای کې تاجر او دکاندار خوار دي که کرونا رالا دا کرونی کرونا اوسا پوری دکانداران نه دی خلاص کردی اوسا پوری مکروز دی او پا دا شده لوڈ شیٹنگ خبر لوڈ شیٹنگ چی دوی پا هر کال که دوی دا وادی که چی دا پینزو رزی پس با لوڈ شیٹنگ پا خار که ختمی دا گیس لوڈ شیٹنگ با ختمی دا را روانی سلسلی دی دا پینزل سو کال نا دا سسٹم را روان دی نه لوڈ شیٹنگ ختم شو نه د ګیس لوډ شیټینګ ختم شوه مهنګایي کم زیاته ورسېده دا اوس تاسو ته پته ده چې د غریب سړي د وس نه بار د نن سبا چې د حالاتو تاسو وګورئ پارځي کې احتجاج کیږي عوام هم راوځي تاجران هم راوځي د ټولو دا یو مسله ده پټرول کم زیاته ورسېدل پټرول یو غریب سړي اچولې شي نن سبا خلکو موټر سایکل او ګاډي په کور کې ودرول د مجبورۍ نه ودرول چې هغه پټرول نشي برداشت کوي او دا د صد بجو خبر چې دوی کوي دا خور سره څوک هم نه مني په یو کار نه مندل کیږي